محترم حاضرینو، د تیر څو جمعو څخه د یوې خبرې اعاده او تکرار کوم. هغه خبره دا چې کوم چاته الله تعالی په زړه کې خوف او خشیت ورکې، د هغې په زړه کې د الله تعالی بیرې، د الله تعالی عظمت ځای ونیوی، او د هغې په خاطر باندې الله تعالی د هغه انسان زندگی د ګناهونو څخه محفوظه کلا. دا د هغه انسان د پاره ډیر لوی نعمت دی، او دا د هغه انسان د کامیابی او د فلاح د پاره ډیر لوی صفت دی چې د انسان په زړه کې د الله تعالی خوف او خشیت راسي، د هغې اثر د انسان پر زندگی باندې ښکاره سي، او د هغې اثر په دې شکل چې د انسان زندگی د ګناه څخه محفوظه سي. ځکه زموږ دین کې، زموږ اسلامي تعلیماتو کې د انسان د پاره لوی نعمت او د انسان د کامیابی لوی صفت دا دی چې د انسان زندگی کې ګناه ختم سي. او الله تعالی په قرآن کریم کې دا هم د انسان د کامیابی لوی صفت ګرځولی دی، لکه الله تعالی قرآن کریم کې وایي: ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون. دنیا کې کامیاب انسانان او دنیا کې د فلاح او د کامیابی لایق انسانان هغه دي چې هغې د الله تعالی د خوف او د بیرې، د الله تعالی د خشیت سره، د الله تعالی د عظمت په خاطر مشفقون معنا خائفون، بیرېدونکي انسانان دي. نو چې کوم چاته الله تعالی بیره په زړه کې ورکړه، نو دا د انسان د کامیابی لوی علامه بلل کیږي. زموږ دا عقیده ده چې ټوله انسانیت کې کامیاب انسان او په ټوله انسانیت کې د بهترین خوبیو مالک انسان دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ذات مبارک. لیکن چې څومره خوف او خشیت، چې څومره قدر او عظمت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زړه کې د الله تعالی دا ولو، د ټوله انسانیت په زړه کې بیا په هغه مقدار نه سرات للی. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هغې خوف او خشیت په خپله بیان کوي. هغه وایي: اما والله، پیغمبر علیه السلام وایي: زما دی د الله په ذات باندې قسمی چې انی لاخشاکم واتقاکم، زه په ټوله انسانیت کې د الله تعالی څخه ډیر خوف او خشیت لرم، او زه په ټوله انسانیت کې د ګناه څخه د حفاظت ډیر لوی بندوبست لرم، چې زه تقوا کوم او د تقوا په خاطر د ګناه څخه د حفاظت ډیر بندوبست کوم. نو لکه څنګه چې ډیره کامیابی او لویه کامیابی ټوله انسانیت کې د پیغمبر علیه السلام په نصیب وه، دغه رقم په ټوله انسانیت کې زیات خوف و خشیت دام د پیغمبر علیه السلام نصیب.